د کونړ امنیه قومندان د تیرو شپږ میاشتنیو لاسته راوړنو په تړاو رسنیو سره په خبرو کې وویل چې تر اوسه یې په دغه ولایت کې 12,000 پاسپورتونه ویشلي چې شاوخوا 80 میلیونه افغانۍ عاید یې ترې ترلاسه کړی. دغه شپږو میاشتو کې تقریبا 12,000 پاسپورتونه توزیع شوي دي چې له هغه نه یا میلیونه عواید موږ ته لاسته راغلي دي. دا د امنیه قومندانۍ د پاسپورت په برخه کې دغه لاسته راوړنې په دغه شپږو میاشتو کې دي. د دوی په خبره د ښه امنیت په موخه یوه 50 کسیزه پر موټر سایکل سپره قطعه هم تشکیل 19 جریبه ځمکه د کوکنارو له کښت پاکه او د دې ترڅنګ یې 53 کیلوګرامه بېلابېل ډوله نشهیي توکي د 78 تنو سره د 3 اراده موټرو نیولي چې رسما عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شوي. د امنیه قومندان په وینا تازه یې د کونړ شیګل ولسوالۍ د هلالزو په کلي کې د یو له مهماتو ډیپو هم کشف کړی چې پکې 2000 پیره د پیکا مرمۍ 550 پیره د دشکې مرمۍ او 21 پیره هوان مرمیو ترڅنګ یې 6 میله کلاشینکوف هم نیولي دي. دا کوم مهمات چې دلته تاسو وینئ دا د امنیه قومندانۍ د کشفي ارګانو په هڅو او کوشش باندې ترلاسه شوي دي او د شیګل ولسوالۍ له مربوطاتو نه ترلاسه شوي دي چې دغو مهماتو راجمع کول دا د نظام مسؤلیت ده تر څو پورې چې د خلکو امنیت خوندي سي او هغه د بیت المال شان سي غیر مسؤلو کسانو سره دی هغه بیت المال ته وسپارل سي. د یادونې ده چې تر دې وړاندې هم یو شمېر اسلحې د تروریزم مدیریت له لوري نیول شوي او د قتل او غیر قانوني اسلحې د خرڅلاو په تړاو هم 19 تنه نیول شوي چې قضایي ارګانونو ته معرفي شوي.